الګا مونږ با دغه تزو سواد کې په پر چې کوم نه کنه پګری پیریانو ځای دی تیارې رمزو چې آل تزو جام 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 مړ بخوا کې مې ته چې کوم واخ کنه نو صحیح ده پیریانو پیریانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید بہ جٹول و ٹک ٹاک ہے یو نیو ویلاگ سرا تاسو به همت کی حاضری ما از جن نو ویلاگ شروع پر امیز مونږ دنات پوی رمی دنات وای دو دنیا دنا پراتونو نا آباد دا کنا دا دنیا دنا پراتونو نا آباد دا کنا دا زمارا سترگو نا آسے وقت کے بھائی گی بھی ہی آسے زنگا زاڑا کی خکولی سترگی چاری دامو آئے اور رنگ نے چاک کولی دامو آئے اور رنگ ہویا اوشان نے رنگ اوشان تیرے زمارا گیر رخ کولی نا گیر رخ ہو زبا انشاءاللہ پرائی داما وائی مڑے ما ستا رور گیر نشتا غنی مشر رور دیم لاستے ستا را پلار گیر نشتا ستا را پلار گیر نشتا زمارا شتا گنا زمارا پلار سکا ستام نشتا ستا زگری چا نشتا خبر خپل مرګری خوالا او هغه ته مې کالو کوم را کو شنه اوس ته خوب نه پاسې دوس پر را گزیږي دوست په څوک مرګری دې مشاهد او هغه عمر لیټ راځي نن ګورو کنه چې څنګه په ټیم راځي کنه الگ بھائی دا ماشومان چیز ازوں گا ڈیلی ولاگ گوری ستان سنم نے سمان یخیا زوں گا ولاگ گوری آ سوم کلر کے سبق وان ادویم کے خبائی دا زوں گا اسپتال لے میں ڈگر اسپتال او رشکا پا مامانی وارا ٹیک کئی دایا خیر سلو گو جو بھائی تام بھائی سم رخ کو لے دایا دے بھائی دا لوکیشن وین ہے تاسو تاسو ہے بونیر کو لے نرے ماشاءاللہ ماشاءاللہ رکھو پاک پو ناگہان گرا ستا پکے جو لوگانے نجر گئے اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاہ حي على الصلاة داد يا ابو نير تاس تي وي خولين لي كم كلي يا يار بايدي زيت ترى لو كنا بيا بدون كي بدون بيز الله غلي الا كدا لا راك يسخا وسط تري دا زهر رميز دي دي وي بھائی دی زی ترا گلی ہو کہنا جی بھائی سب پوائن چا کور تو صرف دن دن شو نور روانی بھائی مونگ دیر تنگ جا ترا ہتلی ہو خبای دې خبره ده کنه چې دې ځنه حیدر نوم دې دل ته تقریبا سلور بنځه کاله مخ راغلم په موټر سایکل باندې ډیر زیات خوله زارې زماره زیات خوښه او غوس روجر ډیر زیات بګی ساره دیم نشو عدل د زوم یو مرګره مونږ د خوال راغلی هغه به یوټیوب کو خو پته لګینه نه نمبر زما سره اوس نشته ده او بس اوس په پس دوزه کې مازی ګره زانو شو نو زموږ رسو رسو نو ما خام به نو ځان بر سوال غواړي واپس خبر ہو رہے ہیں بھائی چل منٹا کم شپ بجی دی اور ٹیم کم دے ہوں ڈیر جدل رہی ہوں
دلته مونږ کو بیا بسیده زو کورته زمون سره وسه چاستر مو وسه خبایون مزروان یو رو جماعت تیم ډیر زیات کم دی او لار را ډیر را او بازه کې ډیر زیات رشته خدای دې په خیر رسې یو څو دا زمونږ ډیلی ویډیو ګوري دا مرګره ایاز خان خبای نظر اور رسیدم کوړتا اور جماعت لا ټیم پاتې نسې درو ختم چاتا رمیز دلی ګیری کرکټ کوي د ماځي وګړه روزینه نه نسې ځان کرکټ کوي او مونږ کرکټ کو دې ستړې دي ناشته نو چې مال بال نه دي نو څه کینو نه نه کنه ولې نه کنه دیو بچا کمی چې ستلې دي باغ دې خپل ام ډیر ده ټانګي وال میګه دي خبر جماعت شپک منٹ پاتی دی وہ زکت گزرے گا ماں دوا بورتوں کو اب ان شاء اللہ رو جماعت نہ پس گپ شپ لگو بائے بائے خبر رو جماعت شفا درو جماعت نہ پس سنگ نور کا لیا لیکن نن اخ کا لے زموں گا اوبے میں ڈیرے گڑے رے ہٹا میرا ہو تیرا تھا سوا ہے صحیح اشارے کا اعلیٰ کا مونگ با دغا تزو سواد کے نئے پر چکم نے کہنا پائے گا پریان زائد ہے تیار ہے رمیزو چې آل تزو جام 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 مړ په خوا کې مته چې څنګه مو هغه کنه نو صحیح ده زه آل پیریانی بیا بیا نو کله مې چا ستا دا خو زه زوار ته زما نه بیا واره ته نه زما ما چې هغه مې هم چې بيتا پوجا ملم جا بيتا ورته مل لګو ته ټکاو با سر خپل ګو ته نو ورڅا ولا کا اری دړو کوله بیدا ملے میو واغ اس ډیر جات خپل را نور میم را وځه خا دو زر ډیلای ګرا ګرا ما ثانک یو وای کنه ثانک یو سو مچ ثانک یو سو مچ ها مون څو کو ترا وی خو موکلی غالو واپسو ډیر سپیشل ملای دا اوخره باندې خبر راګنه جوس ماستان ټایم نه هر نور موبایل الکس لوګ ز ویډیو کما اس موستان ٹیم دے او رمیز وی چو گیم کو نو کم گیم کو تیر زل چم کم گیم کڑا اگر خوز دوبارہ رسرا نہ کو سکے چا اگر کے چم کم زناور راوس تو نہ ہو ال ڈی رمیز اپا پے ویڈیو کے پے گیم کے رمیز تکڑا دے پے چیلنج کیا زنا کو دی شکار دے کر من کو بس چیلنج کو صحیح چیلنج دی چیلنج بے کنا جس بس تار خلی نا 15 کا گما اتو 15 نہ ولا کا جس بس تار خلی نا کا گما کتا چودہ اذا کم کار کوم غنا هغه دی گئی الحمدللہ سکا هم رب هم شراب هم تو هم را خلق دادا وای نو خلق وی دا ما آئے گو سو بل دو آئے گو مانو سو ایر فیو دا بل دا با کم روبو دا دا وای نو دیسے کار دے گنا چی سٹوڈیو لائٹی نو کولا ہو ډیر غوسه را لراسته هر به په ویډیو کې خو ډیر جات غوسه را وسته کنه ته په هم او کې کوټر ان استوډیو لایټ ان کولا وای سوال نو غاړي I don't know but I found these results on search دا څه وی دا څه وی دي دا به تاسو ولې اسی به خبرې کوي بای دې خبر لري کنه رمې ته په عمر کې چلته پیزا خورلې را نه جی مام نه خورلې نو نن مو اراده لري چې پیزا وخورم او ته به سر خپل د زده خلص بجی دین ته وسټ هم غره دا اوس لازم کوړتا دا سبا چې بڑل وشي خبر وشي
کو زمانہ پات شو طالب در راوړم کو زمانہ پات نه شو به بل رستا چرته بوزم چې کوم رستا چټی غنا سبال لگانو پ سب سبا چټی غنا کلا نه سبا جمعه را ده نو سبانا سبانا بل رزو شپې بل شو زه وسلس بجی دی زمم سر سکول تا او تاسو را بجان تر اوسه ما درک اجازه ادلو الله پامن خبر دې خبره ده کنه دلته د لگان کې گیم شروع کړي در کرکٹ زہر ہوں گا کرایا پتہ کہ پاتی کی گدل تو شیشہ ماتا شوا نہ بیا پتا اس تو خپت رہا ہوں بس زما بس آلی دوسرے کہ دو خوب بس جانا زوئی نشتہ کو زما خوزائی نشتہ اور دی سے خبر ہے جوں گا زو بازار تھا ہارون لا کپڑے لو اختر لا او مشاہد دم سارا لی سامان مامان دورا چزو خبر دیسی خبر رہے جنگو سرالو بازار تھا زید خوالا زید سنگ رو رہے اسلام ہوگا خبر نویز کپڑے والے منورالو زید خوالا زید دل تو دکان دے سڑیانو اور خز دوڑ کپڑے اور سر میلے ہوئے گی ادا پوری بوکرا چین ہے کہنا منہ دل ترا لو نگلی شنگو زرد زنانا رہا کپڑے کل جوڑا میں واغست نو ٹیلر رانوان اگست گنا دا ہم معنی نہیں بل چارے ہو سا خبر اس بار بجی دی من بازار نو رالو سٹوڈیو دا او پجوان کی پڑم بی زل پیزا خرم زو دے خبر زنه شرمے گم جے پجوان کی پڑم بی زل خرم حقیقت اصل کو سرمی زوم نشتا را دا بدی سرا والے گنا دا بدی سوا چا گنا طریقہ اس دا گئے بیا دا چ دا گنا پڑے نے چنی دا گئے آئے ہائے ہائے میرے پر جدا کی بس دم رجدا نہ شو تائی طریقہ اس جگہ خبر دا کو جرمیز لے پرے ہو دا خبر دی سے خبر لے کنا چما بجوان کی پڑوں بیزل بیزا کھڑا خارون خان دے ہو دا بخبر پڑوں بیزل کھڑا او مشاہد وی مما کے کھڑ لے دا نو زما بالکل خو خانہ شو بس دی سے چل لے کنا دو لگوں اس دل تا ختمو نو می دے تے دو لگ بس سو ہوشے گس سو ہوشے جوں ویڈیو لائک ہے چینل سبسکرائب کرے رزان ہیل چاہتا ہے مالی اجازت رکھے اللہ فرمائے بائے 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 اسلام آباد کی جدا شی دا یو پیس تیرا لے کنا دا جولی پورن ختی دل تا بورا جولی نہ وے کنا نہ وے صحیح شی نہ کنا زان لا ٹی وی اڑو ہاں ٹی وی سے شو دوی او انی ا دی